سلامونه درنو دوستانو، وخت مو په خیر. سټار پلس چینل ته په خیر راشه. ډیر یو مهم تازه خبر ته مو زه خره غلاست وایم. هغه داسې چې طالبان وایي ټاکنو کې حکمتیار کمی رایې اخیستی دي، خو اوس حکمتیار افغان دولت باندې دعوه کوي. خو افغانان باید څه وکړي؟ هر څه په ویډیو کې را سره وګورئ او سټار پلس چینل هم در سره سبسکرایب کړئ. د طالبانو وایان ذبیح الله مجاهد په خپله نوې مرکه کې د ټاکنو په حق له خبرې کړې دي. ټاکنې په اوس وخت کې د طالبانو سره د خبرو یو مهم ټکی دی، ځکه ټاکنې به دا نظام د نوعیت په حق له مهم رول ولري. ټاکنې هغه څه دي چې تر اوسه ورباندې افغان ملت اتفاق لري، ځکه د ټاکنو په واسطه واک په سوله ییز ډول انتقال کیږي. تر دې وړاندې په افغانستان کې ډیر وخت قدرت او واک هغه څه و چې په سره یې وینې توی شوي دي. د ټاکنو سره نور په سوله ییز ډول د واک لیږد ممکن دی. بلخوا د افغانانو سره اوس دا پوښتنه مطرح ده چې طالبان به ټاکنې دا نظام د یو اصل په توګه ومني او که نه. طالبان په ښکاره وایي چې دا ملت خوښه د دوی لپاره یو بنسټیز ارزښت دی، خو دا چې په عمل کې او د پردې تر شا دا خبره څومره عملي ده، دا به وخت ښکاره کړي. طالبان وایي په اوسني سیستم کې هغه څوک ګټونکي دي چې خلک ښه غولوي. د طالبان ویان ذبیح الله مجاهد په خپله مرکه کې وویل چې په نننی سیستم کې دروغ ویونکي خلک ګټه ترلاسه کوي. نو که د یو چا ښه دروغ نه ویزده یا یې نه ویشي ویلی، نو په دې سیستم کې بایلونکي دي. درنو دوستانو، دا د دې مهال مهمه ویډیو. که د یاد ویډیو په اړه مو کوم نظر وي، نظر مو کمنټ کې را سره شریک کړئ. ویډیو هم در سره لایک او شیر کړئ.